بسم الله الرحمن الرحیم نن دا غوای شه فل بار وای شه دی یا شارټ کټ بار دې کېول شه دی پرنٹ پرنٹ کوم چې موږ یو څه هم منظم کړی نه باندې مو توي پرنٹ پرنٹ دی یو دې پرنٹ پریویو دا موږ ویلو په تاسو په فایل کې موږ ویلو سیل او زیاتره په فایل کې نه راخسته پرنٹ پریویو باندې وکړو دا موږ ته پرنٹ پریویو خو سیل دا موږ مخکې ویلو دا حقیقت دی دا بیا موږ کوي چې ګن شارټ او غدواړه راته چې پیټ سیټ اپ ته دغه نه کو سید فټ هغه د سایز ورکو اپشن کې زویم چې ماته سر ټیبل شو سی د ګن شاټ هم څه شو سید دا یې پر دا موږ مخ کې کړو سید هډر مو ور کړم بوټر مو ور کړو ټول سید ور کې سید ور کې سید دې کې موږ کړو ما تاسو په هغه څه د هغه راځو اوس دا دې کې سید بل ته کوي چې اندغه هغه نه دی شارټ کټ بار دی کې نور سیزونه هم اډ کړي دې باندې کلک کړي څه غواړي رایه والي صحیح دی اډ اډ بټنس دا وګوره کوي سیټ اپ همدلته اډ کوی شي صحیح دی فرنټ سیټ اپ هم اډ کوي دلته دې باندې کلک وکړو دا بدل تر دې څنګ کې راشي صحیح دی دلته به دا اډ شي دا وګوره پیج سیټ اپ راغلی مخکې نو چې کوم سیټ اپ کار وي دلته اډ کوی شي ځان اسانتیا لپاره چې پورو سفید به مودا سره پراتی وی صحیح دی بل څه دی ټیبل که دې باندې مو کلک کو سر به ټیبل ہوتا شو کیږي دلته ګن چارټ باندې شو کیږي صحیح دی دې باندې کلک کو دواړه به شو کیږي صحیح دی نه دې پر او بل دې دا موږ ویډیو اکټیویټی نت ورک نه دا موږ نت ورک په لاس موږ صرف د سروي خلاولې موږ سروي باندې کلیک کړل چیرته په پراپرټي بلډینګ پروجیکټ موږ ټول برا ته شو کوي صحیح ده واپس سره څه وکړو په دې به ګن چارټ باندې وکړو ګن چارټ کې موږ ته دواړه خو هم اکټیویټي ډیټیل خو هم دلته موږ سره چارټ کړو صحیح ده دا اکټیویټي ډیټیل خو دا چارټ شو بل دې لینک لینک څه کار کوي دا لینک نه دا اکټیویټي لینک زه هم دا دې ماته شو شي نو څه پرون درس کې موږ وویل کنه خو دلته هم شارټ کټ شته صحیح ده صرف دے خطر کم تاثت سے پیدا نہیں سیکھا تو ایسے دانا خیچ شیر ہے آج تو صرف نو ور کردہ سے سمبول نو سید سمبول دے سید ہے بل دلتا تاس کلک کوئے شے دلتا ہم نو سیزو نمرا وڑا شے لگو گر ایکٹیویٹی نیٹ ور دلیشن لائن شارٹ ویو مخکین دلتا کوئے شے وزا سکار کی خواہ دلتا شکن زیادہ دلتا راولا سید ہے دلتا میں دار آوستو دے کر چھیا دیکھا دا منگا گا مخ کی ویڈو کنا دا لان دے نیا سا گا می اجا پیسی پا دا واقعی پا دا چرا گو می پتا نی مانے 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 دا لاندې موږ سره څه شو کیږي ډیټیلز ده که نه یو اکټیویټي ډیټیل دلته مشو کوي موږ ته صحیح دی زه وایم چې ما ته ډیټیل مشو کوي ما ته د اکټیویټي یوزرز سپریټ شیټ ته شو کوي لاندې څه شو کوي د اکټیویټي پورا او خو کوي موږ ته صحیح دی تو ګره ډیټیل لاړو اکټیویټي کاسټ اکټیویټي پلاننګ ټوټل ریمیننګ ټوټل اکچوال ټوټل د اکټیویټي ټول فعالیتونه دلته لاندې موږ بیا کې شو کې خاص ټیم شو کې ارته شو کې سي زه هم نه ماته ایډیټیل شو کې صحیح ده یا ته ورته وایي چې دلته د موږ سره پروفایل شو کې پروفایل نه مقصد څه دی دا موږ مخکې دا خاص تر ته کوي بجټ کاست موږ دومره ور کړې اکچوال پر لګیدل دومره د اور مینینګ دومره پاتې صحیح ده دا ته بیا پرنټ ریو کې موږ دا تاسو ورکړي کنه پرنټ ریو کې تاسو ستاندار شو کې ریویو کې مندا شو کی خان یې سر نو دا ته وایي نو کې دا غل ته شو کی صدا یې ته ور په صحیح ده ال اکټیویټی سلیکټ اکټیویټی دې نو دا دې ته پرنٹ کوي پرنٹ کې مندا دا غته راځي صحیح ده دا چا
بل څه ده ریسورس یو سپریټ شیټ ریسورس هغه د تخوی دا برخونه داسې جنجال کې اخته کیږي ریسورس تاسو څنګه د دا کوم نمونه ریسورس په پیژنې نو درې قسمه ریسورس دی دا ټول د تا شو کې صحیح دی دا ټول لاندې راځه بس ګوره دا ټول نمونه د انجینیرز ډیپارټمنټ الکتریشن دا ټول هغه دی تاسو شو کې بل څه ده دلته بیا موږ پروفایل د تخوی ای ریسورس صحیح ده بجټډ یونټ چې تا ورکړی ته په ویکچل یونټ ټایم یې تخوی ریمیننګ یونټ دا ټول دلته شو کېږي صحیح ده بل دا دا ریلیشن خو ریلیشن موږ دلته هم کړو کنه دلته هم د اکټیویټي هر یو اکټیویټي تنتا کو پرې سروې نه کوم هغه ریلیشن ته چې ول پرې سروې دا خلاص شي به چیرې دا دا ریلیشن دا ته شو کېږي دلته بیا ته کوي شي نور سيزونه راوړي اډي کې اډ بټن دا وګه اضافه شي نور څه کسان بولنه راوړي د ځان سمتیا لپاره اډ کې شي دا اوس زه مونږ یو دا اډ دا اوس زه دا چې یو کینځه سه زه دلته ډیټیل باندې لاړم صحیح ده ما ته دا ډیټیل مشو کی دا ډیټیل دی کنه اکټیویټی د فبرک انفارمیشن ورکې زه هم دا دې ما ته مشو کی ڈیٹیل ٹول گن چارٹ پات صحیح ہے واپس دے ڈیٹیل ترا سے ڈیٹیل والے کر کر ڈیٹیل نہ نے ڈیٹیل چارٹ بار پر سٹاپ ہوئی صحیح سنبھل سے دا دا منگوئی دو بارس بارس پر منگوئی دو صحیح ہے دے کو مشکل نہیں ہے ہاں پر منگوئی دو ڈیٹیل ہوئی بل سے دا مکالم اگر کالم کسٹمائز کالم از جاتے ہوئی دلتا صحیح ده زم دلته د دل تراش دل دا و ټول دل تراش دی خو اوس ته زم کی ګوره دا و ګوره سور از یاد صحیح ده صحیح شو نه زو ته مو ډیفالت ډیفالت اوکے نو کینې حالت تر ډیفالت مسو سره کوم چې موږ یو کوم غي حالت لري دا نو حالت راځي بیرته او بل شی ده دا د ټایم سکیل دی دا موږ ویل دا به په واره کې وکنه موږ هم سه 3 لاین شو شي صحیح ده او دې ته کلر ورته شاته بیک گراوند ته دې چارټ صحیح ده دا موږ ویل اوکے اپلای بدرے لانے کا شیش تب تب یا کوارٹر دے تو تو کویش وی پوٹے دل تب اورا جنگ سے تشو کے خواہ دو گر سنڈے منڈے ٹیوزڈے وینڈے او دا انجینئر سے یو دا خبر کریس میں مخ کنی تک کری دانے دا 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 گوا دا نور نا علای دا دے کنا دار پوند گا رانگی دا والے دے منگا ساس پامو اگا مجھے جرولو کلندر اے کہ تھرڈ ڈے او فرائیڈے منگر رخصتی ور کړی مدام منگا تر رخصتی شو کې سي دا رنگ سي دا هيو راځي رخصتی ور کړو بیا نور نه لای کې سر مټر جوړ راځي رخصتی ور تر دې به کډر راځي دا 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 رخصتی هفته کې ګوزل تم دي ګوزل تم دي ټول پروجیکټ کې دا دوه راځي رخصتی سي دا دا شو کې او بل دا فلټر په پرون مو ویل او بل دا شیدے سارٹ آپشن دے کسٹمائز دے نت چھ کہو چھ دا ہم پر می لو کن نو دا شو گرینڈ ٹوٹل دا منو وے اندا چھ لو کر او ہا بل اپلائی نت کوستا سرا سین جرا سر لان دے گرا ہا نے دا لری نیا بولا دی ہو کو دلته څنګه تاسو کولی شئ ورخه کسٹمایز دا دا په کونسیډر دلته تاسو ور دا ودې ته دا موږ دلته شو سی په نه سلسله شو چې دې دې سټریچ ده سوپر سټرکچر سټرکچر غوښته ورکس دا ودته راځي کسٹمایز
نورم پیدا ما چیستی؟ که چرت از دای فاکم دا بوس نشو کی خا؟ اوکی داو گر؟ یو دا بودم بیتی نورو کشو هر یو اگه چه ده کنن مثلا سوپر سفکشر ده س داو سوپر سروی ده کنن دی مونگ تخپل سروی دیوریشن نخوی چه ده سروی پس ما وقتی مکملی گی دراینګ نو خو دې سمه وخت کې مکمل یې موږ چې هر یو غږ دې موږ ته شو چې دراینګ په سمه ورځ ته مجموع دې شو چې موږ دراینګ هم موږ یو رف رنګ کړی یو ډیټیل دی یو فاینل دی کنه موږ هم درې واړه کې یو چې دې ټوټل دې ماته شو چې دلته دې لپاره څه کوي تاسو کسٹمایز سارت ان اغه څه کسٹمایز ګروپ ان سارت راوړو دلته دا ټیک مارک اوس وګوره اپلای دلته تاسو راځئ انجینرز اوس وګوره دا ټول هر یو هغه بیل درته شو کوي دا وګوره سوپر سټرکچر کې اوسه درو شپېته ورځې کار دی سب سټرکچر کې 64 دی صحیح دی دا شو کوي هر یو صحیح شو او بل دا مونږ کوم شو ښه سمری مره ته شو سي سمری نه مطلب دا ہے دا دے صرف اگر تو خوی سید ہے نہیں سمری او دا انجینر سے پہ میں تو کہتا ہوں کولو کو سکتا ایشو بل دے دلتا دا اسو گر خان فرک اپلائی اوکی Station. I'm on liquid. Apply. And then output as a function. اسمبلنگ باندې او کړ صحیح دی صحیح شو دا وګوره اوس په ترتیب شو صحیح دی او دا موږ کوی چې دې کلر هم چینج کړو انجینر صاحب مثلا دې باندې کلک کړو کلر یې څه کوي رایټنګ White closing, spin. Style and change, I will say that. Then drop that again. Go over in here. Say sure. And that's a double and change, I will say the land there. ڈبل کلک باندې صحیح ده دویم دا دې ریټ وي صحیح ده اوکې اپلای صحیح ده بل دلته ورته وایم چې ما ته ډبل کلک وکړه دلته
دلته ماده چې کو ورک ان پروګرس سید منګه ته صرف هغه وکړه هغه فیوټین ته شو کوي چې غیر ډیوریشن رمیننګ ده پاتې صحیح کوم یې کوم ته وکړه دا به سم دا رنګونه چینج وایي دغه نه صحیح زه ما صرف ډیفالټ کې مې کوم حالت یې ودی مې صحیح سم مشکل خو نشته صحیح شو دلته بیا راځو دا کسٹمایز د چیک او ډبل کلیک کو دلته د بیس په غي ثارت کو صحیح ده ډبلی بیس نیم باندې اوس ته اپلای تاسو مات بیس سب سٹرکچر سپر سٹرکچر صحیح شو بل شی ده دا دا په پرونو دې باندې کلیک کو دا نمبر نمبر می ده صحیح یو دې سه او یار اکټیو کې نو اذن جامو دیګه سزار مت کړم ته نیو لے اؤټ لے اؤټ څنګه وې دو کنه شما وې لے اؤټ لے اؤټ هون دې کله زو غوړم چې دا لے اؤټ موږ تر ما سره دی بار شو شو په اړه سره لے اؤټ چې می کنه چیک می کنه مثلا ان جامې اسیس امې دیګه سیو لے اؤټ ان دې محمد دې کې شما محمد سیس مو ان چیک می کنه د نړۍ پاس ریبو وې صحیح شد؟ بله او داد شدی تایم سکیل لاغ دی نظم مپیم دا انترنت تلکه دیخوا باسو که شاید انترنت سفر خلاصی گیزم تبیه اوز مستمان او دا مونگا بیده دی سکیجوال بخانده می یکی کسیو سیر اک اپڈیٹ می کنیم چی می کنیم اپڈیٹ کهو سیر دا یا پارد مونگا مخی طول نکوالا دا نکوالا کنیم طول زنا سیده سکیجوال این دلته هم شارټ کټ شته ده صحیح ده او دا دی هم نه پوهېږم دا چیرې پروګرس سپاټ لاین موږ هلته مخکې پرون هم وویل زموږ ته څه وکړي سپاټ لاین شو کې کوم ایلو هغه نه و پرون تاسو ته ما کړی و کنه دسکوده او کو بندو ښه دا سپاټ لاین موږ پرون دلته دین جام خوندو صحیح ویو این دا اینجا هم خوانده ها اینجا شاید کتش هستی شما دا وی میره وقت زایی میشه اینجا داریک اینجا دا همو کلیک کده بانده او ساره منو غاره زی ام دا کسپل کار اپدیت کن تا کدام جا که شما اپدیت میکنینی ایسای که ما از ترد شروع کردیم تا مندی از 24 اینجا حساب کده جولای تا چند میه سیست این تا دیگه مندی ایرا کلیک سیست شش رو این اپدیت صحیح شد؟ او اپدیت شد صحیح؟ بله این پارامیتر و این چیز سپات لاین شو که شو نکو آره شو نیست این سپات لاین است تا کدام جب ما کار کردیم صحیح؟ اینی لاین آره شو میکنه کی طرف کارا شده او طرف مانده صحیح؟ اگه ایره ما انچک کنیم آره انچک است صحیح؟ ای انچک است این معلوم نمیشه آره صحیح کنیم این بلو که است یعنی غیر فعال است صحیح؟ باز چی کنیم این ریت
این طرف اکتیویتی ها شده این طرف مهندت کار مهندت هست امون سطح ها نشان بوده باید این دیگه از اینجا شما دیگه چیزا را از کده میتوانید هست و این زوم این است و این زوم آوت است هست بله مستشونش داخل ای را خوانده ایم ای چی میکنه؟ اکتیویتی را یا ریسورس ها میکنه در کدام یک ما مثلا ریسورس ها اوپن کردیم ریسورس ها میکنه این برای یاد کردن است اکتیویتی را کردیم این باز جلیت میکنه این کات میکنه اونجا در فایل خوانده و ایدیت خوانده بودیم این کپی میکنه این پیست میکنه سیست و این چیز ریسورس ما خوانده بودیم respond resource by roles roles ake add me kunim says in just im roles that activity code ma khanda bodim says bana predecessor or successor says is successor space am yag activity ra kemo da step step me kunim ke ab in jad me kan test over da step masalan khish khish kari me kunim da chan step me kunim na in jab ma da chi khanda bodim says video sak kunim da tamam me و ای را خون فاندیم کلش سیز ای اوپن هست نیو اوپن ای را خوندیم سیز مشکل خونیست نیشو از دست کام خواهد در پراجیک اوی خلاص کردیم در پراجیک اکتیویتی را خوندیم ریسورس اسائنمنت را خوندیم و اینجا سیز اینجا سیز کنیم این سرازی اگر ما کلک کنیم اینجا نشانمیتی را ما خونده بودیم سیز اکتیویتی را اینجا خوندیم پر برگرام سٹرکچر اینجا خاندیم سیز و این دو تارا باز ما میبینو آلی یعنی ما نا خاندیم از این خاطر بعد ما کوشش میکنیم اگر حالی شابتون برای شما میکنیم اکسپنسز خاندیم سیز ورک بیک سکایو چی هست و داکومنسی را خانده بودیم سیز و تریشورد بر انجینر خوالی گفتم طریقه شد تارست که دهی ورژن نا و دهی اپشن رن نیست threshold مانا میتا سرحد سیز مثلا یک limit مثلا یک site work engineer سیز او میگه که ما کارای ما خود را چک میکنم duration است که چقدر کار شده او duration را چک میکنم که در فیصدی 50 الى 80 باشه در ما بینی که این فیصدی کدام کارا میگه تنها او را برای ما شو کنه اینجا نشان بخواه او را چطور ما میکنیم اینجا مثلا ما میتا مامو کدام چیز ما دیوریشن سیز یا کاست سیز کاست دیوریشن دادم سیز آلی اینجا میای جنرال سیز اینجا لوور تریش هولد اما لیمیت تو لوور شمیتی ما میگو قرار نشان بطیم ما که از 50% زیاد شده باشه و از اینجا اپر تریش هولد تا 80% همو قرار برای ما نشان بطی که در مابین 20-80 باشه و از اینجا یک تکمست مثل ویدیو وارنه یا تکمی ویدیو رن میشه دهید چی نیست دهی ورژن در ورژن ازی کلی که پایین هست دهو هست ما برتون باز نشان بده ما اینستال کنیم امروز سیز او را رن میکنی سیز با چی میکنی این در دیتیل میای سیز در دیتیل اینجا مو چی را میتا برتا ایشو را میتا مو کدام کار است که 50 تا 80 است سیز اینجا میای اینجا مو بتن است امو را کلیک میکنی اینجا رن اینجا او نداره سیز و پروژیکت ها ایشو چی کار میکنه مثلا ما اینجا یک چی را ایشو میگنم incomplete work سیز سیز incomplete work از ای apply resource ای اگه ایشو سیز کار ما چی نکردیم این کمپلیت است یه خطرش از با این کار کی کمپلیت نکرده اینجا ریسورس آد میکنی با واسطی کی کار شده سیز اپلای تو ریسورس اینجا ریسورس آد میکنیم مثلا مسئولش کیس سیز چرا نشده این کار اینجا مو نامی همون نفره میکنیم سیز کار تکمیل هست خراب هست خراب هست
فاصلش کیست؟ مسئول فلانی هست بله. اینجا نما را میبینیم یک نما میپرسه ایست این از ما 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 میگویم ذکریا هست ایست اصلاین ایست apply to activity kodam activity incomplete hai says it is expression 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 show issue navigator dialog at startup ira ma click kala says close says ali ma was kali ma mu jamia amun jam ami mauzu issue net amura ma bar ma warning me ki khatra si kar incomplete says che waqt ma pa navigator ra ufan me ki ami message bar ma me says ali ma mi bin ki rasti ami message me kana me اولا میره میتا که این ایشی هست این خطر هست این پرابلم هست برای مانی که بر این کمپلیت هست ایست و اگر میخوایی که در کدام اکتیویتی هستی این اکتیویتی را کلیک میکنیم تای کنیم اینجا من امو اکتیویتی را برای مانی شان دار بر دبلی بیس هست چک کنیم در کدام دبلی بیس هست امو دبلی بیس هم برای کنم نشان دار ایست then finishing that more painting it's better than painting for the finishing much better I'm making us as key resources key we're a mission for the money second is the Korean face more making the mirror chip close say sure set default project default ba marhale awal me garsis enterprise project khanda bodim enterprise project stack khandim tracking khandim project portfolio khandim the file bud khandim hal tez tein khanda wa obes khandim organization and construction resource role resource code la khande project code la khande activity code khande yani chan ki to cheez hai sir amiran baz sawab hai khande baz ma koshish kar rahe hain ki kya function is this ya sahi baz ko maalum hai ye to cheez hai ma la khande